افکار صاحب غزل دی چې نوي ایینه نوي سنګار دله پکار دی نوي ایینه نوي سنګار دله پکار دی ژوند د څه مقام او څه معیار دله پکار دی واه ژوند د څه مقام ژوند د څه مقام او څه معیار دله پکار دی او یې د زړه پر هر راټولېږي به پخپله د زړه پر هر راټولېږي به پخپله صرف د جانان د زلفو تار دله پکار دی پخپله صرف د جانان د زلفو تار دله پکار دی او عشقه د خالونو په سودا کې تاواني شوې عشقه د خالونو په سودا کې تاواني شوې بس یې کړه څه نوی شان روزګار دله پکار او ځان په خپله ویني ځان په خپله ویني ای د نن دور انسانه خار در باندې صاف رانغی غار دله واه زبردست بیا وایي په خپله وجنې د نن دور انسانه خار در باندې صاف رانغی غار دله پکار دی ای د دې وطن د ازادۍ بې برګې ونې د دې وطن د ازادۍ بې برګه ونې سترګې راوباسې خو بهار دله پکار دی ډېره ده او ای د محبت نغمې خوره به چې خدا ده د محبت نغمې خوره به چې خدا ده نوې موسیقي او مفتکار دله واه زبردست بیا یي دا محبت نغمې خوره به چې خدا د محبت نغمې د محبت نغمې خوره به چې خدا ده نوې موسیقي او مسکار دله ډېره ده میدان به ته ګټې والله ملي شعوره میدان به ته ګټې والله ملي شعوره بس خو یو څو ورځې انتظار دله واه ټوله نړۍ ستا د اصلیت څه خبر ده جی بالکل خپل وطن ته خیال ټوله نړۍ ستا د اصلیت نه خبر ده ځان که پې منل غواړې کردار له واه بیا جی واه ټوله نړۍ ستا د پاکستان ټوله نړۍ ستا د اصلیت نه خبر ده ځان که پې منل غواړې کردار له پکار او لوټ شو د وطن د ازادۍ او تعذیب کوره وطن د ازادۍ او تعذیب کوره غله دله راته او دي څوکیدار دله ډېره او دا د مصلحت خواږه د زهرو نه خواږه دي دا د مصلحت خواږه د زهرو نه خواږه هم تیز دي دا د مصلحت خواږه د زهرو هم تیز دي سر که اوچت غواړې انکار دله زهر نه هم تیز دي سر که اوچت غواړې نو انکار دله او ته د علم دین په پل روان یې صبر وروسته نه یې وروسته نه وي ته سبحانه غلی نه شو دار دله ډېره ده زبردست